امریکا وایي چې سیمه کې د داعش د مشرانو او وسلوالو سارنه روانه ده. سلام وخت مو په خیر. تاسو زموږ غږ د یاران ټي وی یوټیوب چینل څخه اورئ. زه کریم الکو زیم. امریکا وایي چې سیمه کې د داعش د مشرانو او وسلوالو سارنه روانه ده. د امریکا د دفاع وزارت د ویاند مرستیال صبرینا په افغانستان کې د ډیورن پر ذکر خې په شاوخوا کې د تحریک طالبان پاکستان پر ضد د پاکستان پوځ لوروستیو بریدونو سره د امریکا د تړاو په اړه د یوې پوښتنې په ځواب کې ویلي چې واشنگټن په سیمه کې د داعش د مشرانو وسلوالو سارل روان ساتلی. د چهارشنبه پر ورځ د غبرګولی درویشتمه صبرینا په یوې خبر غونډه کې د پوره جزئیاتو لور کولو او په ځانګړې توګه د افغانستان پر خاوره د پاکستانیانو پوځیانو د بریدونو پر اړه له څه ویلو ډډه وکړه. امریکایي چارواکو تل د پاکستان له ترهګرۍ ضد عملیاتو ملاتړ ښکاره کړی دی. د تیر کال په اگست کې کله چې د پاکستان پوځ پر خوست او پکتیکا بریدونه وکړل نو پاکستانیو رسنیو راپور ورکړ چې په اسلام آباد کې د امریکا سفیر ډونالډ بلوم د پاکستان له ولسمشر آصف علي زرداری سره په لیدنه کې څرګنده کړه چې واشنگټن د ترهګرۍ ضد جګړه کې د اسلام آباد ملاتړ کوي. هغه مهال د پاکستان پوځ ویلی و چې د افغانستان په دغو دوو ولایتونو کې د تحریک طالبان پاکستان پر پناه ځایونو بریدونه کړي او د هغوی یو شمیر وسلوالې وژلي. خو هغه مهال د افغانستان اسلامي امارت امنیتي ځواکونو د پاکستانیو ځواکونو د بریدونو په غبرګون کې د اړوند ملیشو پر پوستو د توپونو او توغندیو بریدونه ترسره کړل. تیره میاشت هم د پاکستان پوځ د پکتیکا په ورمومي ولسوالۍ کې د ټي ټي پي پر پوستو بریدونه وکړل. پاکستان تور لګوي چې اسلامي امارت په افغانستان کې تحریک طالبان پاکستانی ته پناه ورکړي او د افغانستان چرسنبالي حکومت تل دغه ادارت کړي او څرګندوي چې پاکستان د خپلې امنیتي ناکامۍ پړه پر افغانستان اچوي.